السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن زموږ د وینډوز لرنینګ دویمه ورځ ده. نو راځئ ویډیو سټارټ کړو. او دلته موږ سره سټارټ بټن ده. ګوره چې کلیک پې ونه کړم سټارټ راځي. چې کله تاسو په دې کلیک وکړئ نو داسې صفحه به تاسو سره خلاص شي. د وینډوز 10 د دوه وینډوګانو نه جوړ شوی. اول وینډوز 7 او وینډوز 8. وینډوز 8 کې داسې ټایلز وي او وینډوز 7 کې داسې مینو وي. ها راځئ د ټایلز نه شروع کړو. اول د موږ سره ریسنټلی ایډیټ. اول زه تاسو ته دا وښایم بیا به تاسو ریسنټلی ایډ باندې به پوه شئ. دا دلته ماته پوټوپیا، ډیل سپورټ اسسټ او اوپیرا براوزر، یعنې دا درې دانې دي چې ما نوي ډاونلوډ کړل. دې کې ښایي او دا د کمپیوټر وینډو ډیفنډر یا د کمپیوټر یو دغه مثال ایم اس ورډ دا شیان چې دا چې د نوي ډاونلوډ کړي دلته راځي. او که انداسې اپونه وي براوزرونه وي نو دې کې راځي. بل د موږ سره دا بنډیکم او سی ډي دا معنا دا ورکوي چې د بي هغه اپونه چې اوله کې بي راځي. لکه بي فقط ما سره یو دغه دی اپ دی بنډیکم اوله کې بي راځي. نو دلته بي والو بي یو بنډیکم دی. سی لکه مثال کالکولیټر هم اول دغه راځي، کلنډر هم، کیمرا هم، کروم ایپس هم، کلاک هم، کاپیلوټ هم، کورټانا د ټول اول کې سی راځي. نو تاسو هر شی چې پیدا کوئ نو همدې ځینې پیدا کوی شئ. اوس د ریسنټلی ایډ باندې چې تاسو کلیک وکړئ داسې صفحه به تاسو سره راشي. دلته ای ای آی ایچ ایل کې جې دا نور ولې کار نه کوي؟ دا ځکه چې د ای حروف باندې ما سره کوم ایپ نشته. د ای حروف باندې هم د آی هم، د ایچ هم، د ایل هم او د نور ټولو. او چې کوم ما سره شته بي دی، سی دی، ډي دی، اف دی، جې دی، ایم دی، او پی ایس ټي ډبلیو ایکس وای وي زیډ. نو زه غواړم زما د ایم په نوم میل دی، زه دا پیدا کوم. ایم باندې کلیک وکړم، دا دی ایم ځای ماته راوستو او میل دی دا. پوه شوئ دوستانو. او بل دی سټارټ. په دې چې تاسو کلیک وکړئ نو د صفحه به تاسو سره راشي. اول موږ ټایلز وایو، بیا به دې سره آخره کې وایو. ها ټایلز دی موږ سره. ښه ټایل کې ما دا څنګه دا ټول اپونه دلته پین کړي دي، راوستي دي. دا که مثال زه میل دلته دغه کومه پین کوم زه غواړم، نو په میل باندې به تاسو رایټ کلیک وکړئ او پین ټو سټارټ باندې به کلیک وکړئ. نو دلته به موږ سره ټایلز کې راشي. او که نه زه یم چې دا بیرته زه انپین کوم نو دلته به رایټ کلیک وکړئ انپین، او دې ځای نه هم تاسو رایټ کلیک وکړئ انپین فرام سټارټ باندې کلیک وکړئ. هسې نه چې تاسو ان انسټال باندې به والئ، انپین فرام سټارټ ووایئ ختم شو. بل دی موږ سره ریسایز. په دې کې ریسایز کې چې دا سمال کې نو دا دومره واړه کې کېږي، او که نه وایي زه بیرته میډیم کوم خپل حالت ته یې راوړم نو رایټ کلیک به پرې وکړئ او دا به ریسایز کې میډیم باندې به کلیک وکړئ. بل دی موږ سره مور کې ودرېږئ. ښه مور کې اول دی موږ سره پن ټو ټاسک بار. ټاسک بار کوم ځای ته وایي؟ ټاسک بار دغې لاندې ساحې ته وایي، سرچ بار سره چې دی دې ته ټاسک بار وایي. ښه ودرېږئ. نو پن ټو ټاسک بار زه غواړم چې دا
ما سره په ټاسک بار کې هم راشي. نو مور باندې به کلیک وکړئ، پین ټو ټاسک بار باندې به کلیک وکړئ او ګورئ دا زه اوس کینسل کړم. ما سره پین دی او بل دی موږ سره مور کې رن از اډمنسټر. رن از اډمنسټر دا کار کوي ښه. اور دلته چې زه راشم اوپیرا سیټ اپ دی. فرض مثال ما دا بیخي نه دی ډاونلوډ کړی، دې باندې زه رایټ کلیک کوم، رن از اډمنسټر ماته راځي. یعنې دا ته په چې ډاونلوډ یې اول بیخي ما نه دی ډاونلوډ کړی، رن از اډمنسټر کې یې اول که نه. نو رن اډمنسټر همدې ته کارېږي. او ته که ته غواړې چې دا یې څنګه انسټال کړي نو دلته مور ته به راشي، رن از اډمنسټر باندې به کلیک وکړئ. اوپن فایل لوکیشن شي ته وایي ښه. دلته رایټ کلیک وکړم، مور ته راشم، اوپن فایل لوکیشن باندې کلیک وکړم. نو داسې صفحه به راشي. دلته ما ته ښایي چې دا ما ډاونلوډ کړی دی، په کوم ځای کې راغلی دی. ګوره د سپیسي لوکل ډیسک پروګرام ډاټا مایکروسافټ، بیا په وینډو کې، بیا په سټارټ مینو کې، بیا په پروګرامز کې او واي ټي ډي ویډیو ډاونلوډر دا دې ځای کې دی. څه به اوس ته دا لټې نو همسې دلته به راشي سټارټ ته او رایټ کلیک به پرې وکړي. دا تاسو دې ځای نه کولی شي، دلته رایټ کلیک پرې وکړئ، مور او ګوره ښه لکه بل وکړمه اوپیرا براوزر، مور باندې کلیک وکړم، اوپن فایل لوکیشن. دا دلته یې ماته وښایله. نو دې نه اسان طریقه ده چې ته دلته د دغې ځای وګورې. بل د موږ سره دا سټارټ باندې چې کلیک وکړې دا مینو. دلته اول موږ سره دی پاور باندې چې تاسو کلیک وکړئ، ریسټارټ، شټ ډاون، سلیپ لاک باندې دلته راځي. ریسټارټ بعضې وخت تاسو کمپیوټر کې څه مشکل پیدا شي ورته وایي ریسټارټ یې کوئ، نو تاسو به دلته راځئ سټارټ مینو باندې به کلیک وکړئ، پاور ته به راشئ او ریسټارټ. هسې نه چې بعضې ایپونو کې لیکلي ډونټ ریسټارټ او تاسو یې ریسټارټ کوئ. ډونټ ریسټارټ یعنې ریسټارټ یې مه کوئ. او بعضې وخت کې درته وایي چې ریسټارټ یې کړه، بیا به تاسو یې دې نه ریسټارټ کوئ. شټ ډاون خو تاسو خو مسخت د کمپیوټر سکرین بندوئ او تاسو سره خو صحیح طریقې سره نه بندېږي. هم چارج خوري خو مګر دا صحیح کمپیوټر به هم نه ایږول شوی، هم چارج خوري، فقط به دا ایپونه هم همداسې منیمایز پروت دي، دا چې همداسې پاند کې. نو تاسو باید شټ ډاون یې کړئ، دغه هم کینسل کېږي خو مګر چارج هم نه خوري، صحیح طریقې سره ګل کېږي او فل ګل کېږي. او پاور کې موږ سره بل دی سلیپ نه دی، دا کار کوي لکه مثال تاسو همداسې کمپیوټر ګل کوئ، تاسو سره سلیپېږي، پوه شوئ، دا سلیپ کارو. او لاک چې ووهئ نو تاسو سره به د کوډ ځای راشي، لکه مثال تاسو سره څو یوزره دي، ته بل یوزر ته راځئ نو لاک باندې به کلیک وکړئ او بل هر یوزر ته چې ځئ نو کلیک به پرې وکړئ. بل دی موږ سره په سټارټ کې سیټینګ باندې چې تاسو کلیک وکړئ نو داسې یو صفحه به تاسو سره راشي، دې کې ډېر شیان دي خو دا به موږ بیا شروع کوو انشاءالله هر وخت چې وشولو. بل دی موږ سره پکچرز باندې چې کلیک وکړئ بیا تاسو سره خپل د پکچرز مینو راشي. ډاکومنټس باندې چې کلیک وکړئ ډاکومنټس به تاسو سره خلاص شي. او بل خپل یوزر دغه دی. نو دلته ما سره اول منیج اکاونټ دی، منیج مای اکاونټ چې ووهمه زما ګوره ښه زه دا ووهمه، دا یو انفو